female reproductive system به خبره کوو. female reproductive cycle یا دیتا menstrual cycle هم وایي ښه. menstrual cycle یاد ساتئ دا په فیمیل کې ښه په میل کې نه. دا د فیمیل د باډۍ monthly rhythmic cyclic changes دي ښه چې د هغې په یوټرس کې څه کېږي اکر کېږي او په اوري کې. نو په فیمیل کې monthly rhythmic cyclic changes ته menstrual cycle وایي یا سمپل تاسو داسې ویلی شئ چې periodic bleeding from the vagina. د فیمیل د ویجاینا rhythmic bleeding کېږي هغې ته موږ څه وو menstrual cycle ورته وو. د menstrual cycle د اسانتیا لپاره موږ په 3 parts یا 3 phases کې ډیوایډ کړی دی ښه 3 phases کې. یو ته موږ menstrual phase وو ښه menstrual phase وو. د menstrual phase نه بعد بیا زموږ سره pre ovulatory phase راځي ښه pre ovulatory phase ورته موږ ووایو او بیا post ovulatory راځي ښه post ovulatory phase راځي ښه. د pre ovulatory phase ته proliferative phase هم وایي ښه proliferative phase هم ورته وایي. post ovulatory ته secretory phase هم وایي ښه. په دې باندې به اوس تاسو کلیر شئ چې secretory phase ورته ولې وایي. menstrual phase چې کوم دی menstrual phase یا جست دې ته menses زموږ څخه هم وایي ښه menses سمپل ځینې بوک به دې لپاره menses لیکي. دا د اولنۍ ورځې نه واله د 15مې ورځې پورې دې فیز ته موږ څه وو menstrual phase وو. د شپږمې نه واله د 14مې ورځې پورې دې ته موږ pre ovulatory phase وو او بیا د 15مې نه واله د 28 days پورې دې ته موږ څه وو دې ته موږ post ovulatory phase وو. یاد ساتئ دا menstrual cycle یا female reproductive cycle په هر ښځه باندې په هر فیمیل کې د هغې د نیچر مطابق دا په هغو باندې راځي. یاد ساتئ نارملي د دې ډیوریشن د 21 days نه د 35 days پورې دا څه دا نارملي ښه دا څه د 21 days نه د 35 days پورې. ځینې بوک به تاسو ته میلاو شي هغه به د 25 days نه د 40 days پورې دا نارمل کنسیډر کوي. که چېرته د یو فیمیل په بوډي کې دا چینجز کم راځي د 21 days نه کم راځي دې ته موږ اولیګو مینوریا وو ښه دې ته موږ څه وو اولیګو مینس لیس اولیګو مینوریا ورته وایي. او که چېرته دا د دې نه انکریز شي نو دې ته پولی مینوریا وایي ښه پولی مینوریا. دا به په کلینیکل کې بیا کلیر شي کله چې موږ د دې په ډیزیز باندې خبره کوو چې دا تاسو ته دلته کلیر. اوس دلته وګورئ دلته چې دا کم ډیفینیشن کوو یا ما کمې دا ویلیوز واخیستې نو دا ما د هغې فیمیل واخیستې چې د هغې ټوټل سایکل چې کومه دی دا 28 days دی. یعنی د هغې په بوډي کې یا د هغې په ریپروډکټیو سیسټم کې دا چینجز په 28مه ورځ باندې راځي. یعنی د اولنۍ ورځې نه واله که چېرته زه د دې خبره وکړم د اولنۍ ورځې نه د 28 days پورې زه د دې سایکل خبره وکړم نو د دې اولنۍ ورځې نه واله 15مې ورځې پورې د دې نه بلیډینګ کېږي. څه کېږي بلیډینګ کېږي. په دې خبره به تاسو کلیر شئ چې دا بلیډینګ ولې کېږي. بیا په شپږمه ورځ باندې په شپږمه اوومه اتمه نهمه لسمه یولسمه دولسمه دیارلسمه او بیا 14مه دا 14م د دې 14th د دې څه راځي میډ راځي میډ اپ د سایکل راځي. د دې پورې پرولیفریشن سټارټ شي. دا پرولیفریشن چېرته سټارټ شي دا په یوټرس کې سټارټ شي کلیر کومه درته چې دا په څه طریقه باندې سټارټ کېږي. او بیا د دې ځینه بعد سیکریشنز په دې کې سټارټ شي سیکریشنز دې ته سیکریټري فیز هم وایي. نو په دې 14مه ورځ باندې څه کېږي په دې 14مه میډ اپ د سایکل کم چې زموږ سره 28 day سایکل دی په دې کې اووم ریلیز کېږي ښه او د اووم ریلیز کېدو ته موږ څه وو اوولیشن وو. چونکې دا فیز د اووم د ریلیز کېدو نه مخکې دی نو د دې د وجې نه دې ته پري اوولیټري فیز وایي ښه دې ته څه وایي پري اوولیټري فیز وایي. او دا د اووم د ریلیز کېدو نه بعد دی نو د دې د وجې نه دې ته څه وایي دې ته پوسټ اوولیټري فیز وایي ښه پوسټ اوولیټري فیز ورته وایي چې دا خبره تاسو ته کلیري. اوس وګورئ د
ایکسپلینیټری پرپس دپاره به زه تاسو ته یو ډایګرام دلته جوړوم. دا فار ایګزامپل زمونږ سا یو فیمیل ده. دا څه شی ده؟ یو فیمیل ده. دې دلته دماغ دی. په دې دماغ کې چې یو خبره تاسو دلته کلیر په دې ریډ به راته جوړه کړم. دلته هایپوتلمس ده او دا انټیریر پیچوټري دی او دا پوسټیریر پیچوټري دی. او جست به درته دلته زه یوټرس جوړه کړم د ایکسپلینیټري پرپس دپاره. جست یو شارټ ډایګرام ورته د یوټرس د جوړ کړم. د یوټرس اوس وګورئ د دې انټیریر پیچوټري ګلینډ نه د اول خو د دې هایپوتلمس نه د کوم دی نه د هایپوتلمس نه ګونیډوټراپین ریلیزینګ هارمونز خارجيږي او د دې په ریزلټ کې د انټیریر پیچوټري نه ګونیډوټراپینز خارجيږي. ها ګونیډوټراپینز خارجيږي. دا ګونیډوټراپین په دوه قسمه باندې دي. یو ته فولیکل سټیمولیټینګ اف اس ایچ هارمونز وي، یو ته لیوټینایزینګ یا ال ایچ هارمونز وي. دا ال ایچ او اف اس ایچ هارمونز راځي او جست که د ایکسپلینیټری پرپس دپاره زه دلته اوري جوړه کړم او بدلته نو دا اف اس ایچ راځي او دا په دې فولیکل باندې کوم چې ګراپین فالیکل پرایمري فولیکل باندې دلته به زه ولیکم په پرایمري فولیکل باندې د دې افیکټ دی او دا سیکنډري فولیکل ته څه کوي؟ سیکنډري فولیکل ته دا کنورټ کوي. اوس کله چې دا فولیکل ته کنورټ شي نو د هرې میاشتې په میډ سایکل کې که زه د 28 ډیز سایکل والا فیمیل خبره وکړم نو په 14مه ورځ باندې یو اووم ریلیز کېږي. ښه په څومه ورځ باندې؟ په 14th ډے. یعنې که زه د 28 ډیز سایکل والم نو د دې میډ به څه راشي؟ 14th ډے به راشي په دې باندې اووم ریلیز شي. ښه اووم او د اووم د ریلیز کېدو ته موږ څه اوولیشنز وو. اوس د اوولیشنز څنګه کېږي؟ دا اوولیشن کله چې دا هارمونز خارجيږي دا هارمونز نو دا هارمونز د دې میډ اف د سایکل کې ډرامیټیکلی د هغه لیول څه شي؟ انکریز شي. ډرامیټیکل انکریز لیول اف د لیوټینایزینګ هارمونز ته په بوډي کې ال ایچ سرج وایي. ښه دې ته څه وایي؟ ال ایچ سرج. د ال ایچ سرج په ریزلټ کې یو اووم ریلیز کېږي. دا پروسیس چې کله دلته کېږي د دوی اووم د ریلیز کېدو نه مخکې نو زموږ په بوډي کې سوري د فیمیل په باډي کې ښه زموږ په باډي کې نو تھینکس ګاډ. دلته وګورئ دلته د دې اوري نه څه شی خارجيږي؟ د دې نه ایسټروجن خارجيږي. ښه ایسټروجن. دا ایسټروجن راځي او دا ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی یوټرس دا پریپیر کوي د افکمینګ بیبي دپاره. دا چې کله خارجيږي نو دا پرولیپریشن سٹارټ کیږي. دا پرولیپریشن انډر د انفلوئنس اف ایسټروجن څه شي؟ دا سټارټ شي. کله چې دا اووم ریلیز کیږي که زه تاسو ته دلته د دې دغه سټرکچر جوړ کړم دا یو اوري ده. په دې کې دا یو اوسایټس دا یا اووم ده او د دې نه غیر چاپیره دلته زموږ سره پلیټنټ سیلز دي. پرایموریال فولیکل خبره کومه او بیا دلته دا کنورټ شي څه ته؟ پرایمري فولیکل ته او دا پرایمري فولیکل کنورټ شي سیکنډري فولیکل ته او سیکنډري فولیکل کنورټ شي ګراپین فولیکل ته. دا ګراپین فولیکل دا درته زه اوس کلیر کوم. دلته په دې او په دې سټرکچر کې سمپل فرق دا دی چې دلته پلیټنټ سیلز دي او دا کیوبایډل شي. ښه دا کیوبایډل شي. دا پرایموریال فولیکل دي. پرایموریال فولیکل دي دا زموږ سره اوس پرایمري فولیکل شو او کله چې اف اس ایچ راشي نو دا پرایمري فولیکل په دې ځای باندې د اک دی او دا پرایمري فولیکل کنورټ کوي څه شي ته؟ سیکنډري فولیکل ته. دا سیکنډري فولیکل دي. د دې سیکنډري فولیکل کې بیا ډیفرنٹ چینجز راځي. د دې نه غیر چاپیره زموږ سره یو خو زونا پیلوسیډا جوړ شي، یو د دې نه غیر چاپیره ګرینولوزا سیل جوړ شي، تیکا سیلز جوړ شي. تیکا انټرنا ایکسټرنا په ډیټیل کې د دې ضرورت نشته دی خو جست دومره به درته کلیر کړم چې دا زموږ سره اووم ده. د دې نه غیر چاپیره دا زموږ سره زونا پیلوسیډا ده. ښه بیا زونا ریاکشنز کېږي د میل د سپرم نه علاوه د نور انیمل سپرم د هیومن اووم ته نه پرېږدي. هغه ډیوټي د چا ده؟ هغه د دې زونا پیلوسیډا ده. او د دې نه غیر چاپیره څه شی تاوي؟ ګرینولوزا سیلز تاوي. ښه ګرینولوزا سیلز. دا ګرینولوزا سیلز نه غیر چاپیره بار بیا زموږ سره تیکا سیلز تاوي. ښه تیکا سیلز. جست خپلې خبرې له راځم. کله چې دا زموږ سره ایسټروجن خارجوي. ښه څه شی خارجوي؟ ایسټروجن خارجوي. لیټل بیټ پروجسترون هم خارجوي. دا ایسټروجن ځي. دا ایسټروجن دلته
څه وکړي دا ایسټروجن دلته په دې کې چینجز راولي دا پرولیپریشن د دې سټارټ کړي د دې ډیویژن سټارټ کړي دا د دې په LH د انفلوئنس په ریزلټ کې په دې کې ګراپین فالیکل جوړ شي ګراپین فالیکل چې کله په دې کې یو سیس جوړ شي فلوید فیلډ کیویټي جوړ شي دلته په دې کې سټیګما جوړه شي د اوم ریلیز شي په 14مه ورځ باندې دا څه شي د دې نه د اوم ریلیز شي د اوم چې کله ریلیز شي په ریډ باندې باز د اوم جست د دې لپاره جوړه کوم چې لوګو ویزیبل شي نو د دې نه بیهایند دا سټرکچر پاتې شي ها دا سټرکچر به د جوړ کوم دې سټرکچر ته کم نه چې دا اوم ریلیز شو او پاتې شو دې سټرکچر ته څه وایي دې ته کارپسلوټیم وایي ښه څه ورته وایي کارپسلوټیم ورته وایي دا کارپسلوټیم اوس څه شی خارجوي دا ډېر زیات پروجسترون خارجوي ښه پروجسترون د دې کارپسلوټیم کار دا دی چې د څو پورې پلیسنټا د څو پورې ډیولپډ شوي نه نو دا سټرکچر نه ډیجنریټ کیږي او دا زموږ سره یو ټمپرري انډوکراین ګلینډ فنکشنز کوي او د دې پروجسترون په انډر انفلوئنس کې مزید د دې پرولیفریشن وشي په دې کې کوایلنګز اپ د آرټریز وشي ګلینډولر سټرکچرز چې کوم دي هغه ټارچوس شي د دې نه هټ کر دا مور سیکریټري شي مور بلډ سپلای دې ته انکریز شي او دا مینټین ساتي دا پروجسترون کله چې دا اوم دلته راشي فرټیلایزیشن په امپولا کې ډیر زیات کیږي کله چې دا دلته راشي دا امپلانټ شي نو 9 میاشتې بیا دلته دا ماشوم دلته تیری او دا چینجز نه راولي خو که چېرته دلته دا چینجز پکې بیا نه راځي خو که چېرته دلته د اوم رانشي نو دا چینجز چې کومه دي دا په نیکسټ سایکل کې دا د دې نه سلف اف شي شټ شي او ان د فارم اف بلیډینګ فرام ویجینا اف د فیمیل دا زموږ سره څه شی سټارټ شي دا کلیر دلته زیاتره دلته زموږ سره آرټریز دي ښه د ارټیریل بلډ په دې کې 25% اونلی دا وینس بلډ دا ارټیریل بلډ دی دا ارټیریل بلډ ډیره زیاته ویزیبلی نو دا یو خو دا کلوټ کیږي نه ښه فرش بلډ پیبرینولایسین پروټین په دې کې موجود دي څه شی پکې موجود دي پیبرینولایسین که چېرته دا پیبرینولایسین که چېرته دا کلاټ کېدی نو هره میاشت کې به بیا د فیمیل د ریپروډکټیو سیسټم سرجري نه څه کېدی دا به بیا کولی نو دا ټوټل کوم چینجز چې په دې باډي کې راځي چې د هایپوتلمس نه سټارټ دي بیا په پیچیوټري ګلینډ کې او د پیچیوټري ګلینډ او د هایپوتلمس په انډر کې په اوري کې او بیا د اوري نه په یوټرس کې کوم چینجز راځي ټوټل د سایکلیک او ریدمیک چینجز ته چې په هر فیمیل کې د خپل ډیوریشن دی ټوټل د ته منسټرول سایکل یا فیمیل ریپروډکټیو سایکل یا جست موږ ورته څه وو منسز هم په جنرالایزډ اصطلاح کې وو نو دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره د فیمیل منسټرول سایکل دی اوس کو چېرته په دې ایکسس کې په هایپوتلمیک پیچیوټري ګونیډل ایکسس کې ګونیډل یوټراین ایکسس کې په کوم ځای کې مسله راشي نو د دې فیمیل به څه کېږي د دې به بچي نه کېږي او انفرټیلیټي به کاس کېږي که هغه د اوم میچوریشنز نه کېږي که هغه د اوم ریلیز نه کېږي هغه که د یوټراین ډکټ کم اټریزیا ده یا د هغې کم بندش دی دا بلاک دی ابسټرکشن دی د هغې ده یا د یوټراین کمې مسلې دي او یا د هغې په هایپوتلمس او په دې پیچیوټري ګلینډ په هارمونز کې څه مسله ده نو څه به کېږي انفرټیلیټي به کېږي په ډس آرډر اف فیمیل ریپروډکټیو سیسټم کې به انشاءالله دا خبرې څه شي کلیر شي د عمره کافي دی